د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګریزې اړیکې باید عادي وي، خو پاکستان د کوچنیو پیښو له امله دروازې بندوي. مجاهد زیاته کړې انساني حالت باید له سیاست سره ونه تړل شي او د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستان چلند ناسم دی ځکه پاکستاني حکومت په زور کډوال نیسي. نوموړي همدارنګه ویلي د افغانستان اوبو مدیریت د افغانانو په واک کې دی او افغانان حق لري په خپلو سیندونو او اوبیزو سرچینو بندونه او پروژې جوړې کړي. د افغانستان د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي د افغانستان او پاکستاني لوري ترمنځ د شوو ژمنو پر بنسټ باید د پاکستان او افغانستان ترمنځ سوداګریزې اړیکې عادي وي، خو پاکستان د کوچنیو پیښو له امله ټول زور د دروازې په بندولو اچوي. مجاهد د پاکستاني رسنیو سره په مرکه کې زیاته کړې انساني حالت باید له سیاست سره ونه تړل شي. ټول واري سمګو دی د پولو په اړه کې د دروازو په اړه کې د تجارت په اړه کې خبرې کړې دي. دا ویل سوي دي چې دا بل سیاسي حالات سره نه تړو. چې جنگ او واقعیت هم پیښېدل دروازه باید بند نه وي. تجارت باید خپل حال کې روان ځکه دواړه هیوادونه تجاران لري، راسدار سره لري، مالونه جی راځي، مهاجرینو تګ راتګ د ناروغان جی راځي. دا انساني حالات دي، دا د جنگ سره مه تړو او دا د سیاست سره باید ونه تړو. او ادم دا سوي د پریکړې د سیاست دا نه تړو. ښاغلی مجاهد وایي د پاکستان ملکی حکومت له افغانستان سره اړیکې جوړول غواړي، خو پوځي حکومت یې دا لړۍ سپوتاژ کوي. مجاهد د افغان کډوالو په وړاندې د پاکستان چلند ناسم وباله او زیاته یې کړه چې پاکستاني حکومت په زور سره کډوال نیسي. افسوس خبره ده چې پاکستان اړخ کې د حکومت په سطح باندې څوک موږ سره مواجه دي یا حکومت ته هغه وعده باندې وفا نه کوي. دا یو ډېر غټه ستونزه ده چې موږ اعتماد مخکم کړی دی، موږ د خبرو باندې اعتماد نشو کولای. پاکستان د ملت او علماء کرامو د پاکستان ولست ډېر احترام لرو، ورور ملت هم ده او درانه خلک دي او موږ سره بالکل یعنی موږ لکه ځان څه فکر کوو داسې فکر کوو چې ګمان پې لرو. متاسفانه په حکومت کې کسان چې دي هغه بیا د وعدو د نه عملي کېدو مشکل لري. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد زیاته کړې د افغانستان د اوبو مدیریت او مهار افغانانو په واک کې ده او افغانان حق لري په خپل او اوبیزو سرچینو بندونه او اوبیزې پروژې جوړې کړي. واقعیت افغانستان په خپل خاور کې دیم جوړي او بو جوړي کنټرول کې د افغانستان خپل اختیار ده. څنګه پاکستان هم دا کار کوي خپل خاور کې څه وکړي کولای شي. او د کونړ سیندم کو جوړیږي زما معلومات دا چې هغه پاکستان ته ضرر نه کوي ځکه هغه بیرته خپل مسیر باندې زی صرف لار کې به بونه استفاده کیږي او بل خواته نه منحرف کیږي. د کونړ بو بیرته به دغه سیند ته ورځ د رواني لکه دقیقه مطالعه اوس هغه د پاکستان لپاره هیڅ مشکل نه جوړي. د سینې کې دا وو بنديږي یا دا وو دلته چکل کیږي یا دا وو بل بیا دغه دریاب ته ورځ دریای کابل. ښاغلی مجاهد یا د مرکه کې د کابل او نیمې ډیلي سوداګریزو او ډیپلوماټیکو اړیکو ته په اشاره زیاته کړه افغانستان او هند نور هیڅ ډول اړیکې نه لري. نوموړي د پاکستان طالبانو مسأله یو سیمه ییزه موضوع بللې او ټینګار کړی چې باید دواړه لوري خپلو هیوادونو کې حل کړي. دا تهدید موږ نه پرېږدو چې تراجیز او هیڅوک به نه پرېږدو چې د افغانستان د خاورې نه د ورور هیواد پاکستان په خاوره کې نه حملې جوړه کړي او یا حملې وکړي او یا څوک فک او یا چاته جنجال پرې. د دې مخنیوی به موږ کلک کوو. دا زموږ مسؤلیت هم ده او دا زموږ د توان خبره. داسې د نن په پاکستان کې په خپل کړۍ ستا خلک ستا د امني جوړول غواړي ډلې ټپلې یا مثلا هغه نظامي تحرکات دا خو به زموږ وظیفه نه ده. دغه راز د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي د ترکی خبرو اترو کې پاکستاني پلاوی د خپلو کډوالو لمنلو انکار کړی. د ښاغلي مجاهد په وینا د خبرو اترو په اوږدو کې افغان پلاوی پاکستاني لوري ته وړاندیز کړی و که پاکستان افغان خاوره کې د خپلو کډوالو په تړاو اندېښنه لري نو اسلامي امارت یې په سپارلو کې چمتو دی، خو پاکستاني لوري په لیوالتیا سره دا وړاندیز رد کړ.